السلام علیکم د رڼا د ملګرو د لړۍ د هغه کړۍ یوه برخه نوی یو کلام دی کوشش کوم چې تاسو ته ډالۍ کړم رباب مې هم په لاس کې دی خو پوهېږم بې نه د استادانو نه ډېر په بخنې سره ملګري ناستې دي وبتې هم لږ خوند والي یو نوی لیک دی تاسو ټولو ته ډالۍ چې ज्वंदुंदे पशकोनो